السلام علیکم ملګرو په سوشل میډیا باندې شاهین شاپری دی یو فخوانی ویډیو وایرل شوی دا تاسو شاهین شاپری دا فخوانی ویډیو وګورئ نو تاسو به حیران شئ چې مخکې شاهین شاپری دی ژوند څنګه او اوس ته شاهین شاپری دی ژوند څنګه دی نو شاهین شاپری دا ویډیو په سوشل میډیا باندې ډیر زیات وایرل شوی دا شاهین شاپری دا ویډیو بر باندې هم ګورم او کرکټر احسان الله ویلی چې زبر شعیب اختر د تیز بولینګ ریکارډ ماتو ما څنګه تاسو پاتر چې شعیب اختر صرف د پاکستان نه بلکې ټول دنیا یو تیز ترین بالر دی نو پوره معلومات در سره پدی وو ویډیو کې شیر کوم نو ویډیو راستره تیره پوری وګورئ اول تاسو راشئ د شاهین شاپری دی د پخوانی ویډیو وګورئ دا ویډیو د شاهین شاپری دی تقریبا شپږ کال مخکنی ویډیو ده دا وخت ویډیو د کله چې شاهین شاپری دی د پاکستان ټیم ته نو راغلی نو تاسو راشئ د شاهین شاپری دی د پخوانی ویډیو وګورئ چې شاهین شاپری دی پرې کې کمی خبرې کړې دي او وسته شاهین شاپری دی ژوند څومره بدل شوی دی په دې باندې به هم خبره کوو نو تاسو راشئ اول دا ویډیو وګورئ زا خپل ډیر خوشاله يم او زه فخر کوم په تاسو چې ما ورور ریاض افریدی وته او ان شاء الله زم روان يم چې مخکې خپل ملک خپل زیره لپاره شو کوم نو خپل پرېټس ته پاره اچ څنګه شته د اخره علاقې او چې په تخ کې بس لګي او ټیبل کو دغ نه وته او ان شاء الله مخکې کوشش ته چې مخکې پاکستان کلر هم واخلو او دغ زینه خخه پلیران وته دی عثمان شینواری وته له دغ زینه او ریحان افریدی دی او مونږ ورور ریاض افریدی وته د دغه لوبغاړو او د دغه ګراوند د منتظمینو خبرې تاسو واورېدې یقینا چې دغې خړې پړې خاورې او دغه تاتاره ګراوند چې کوم دی د ډېر وخت نه په دغه باندې د مختلفو ګیمونو ټورنمنټونه کېږي او مختلف قسمه په قومي سطح باندې یې پلیران ورکړي دغې خاورې ریاض افریدین ورکړې او اوس دغه کشر ورور چې کوم دی په 17 تاریخ باندې آسټرلیا ته روان دی چې په انډر 16 ټیم کې شوی دی د ده دا وینا چې دی به د ملک او د قوم نوم روښانه کړي نو تاسو ته شاهین شاپری دغه مخکینۍ ویډیو وکته که تاسو شاهین شاپری دی مخکینۍ ژوند ته وګورئ او اوس ژوند ته وګورئ نو پری ډیر زیات بدلون راغلی دی شپږ کاله مخکې شاهین شاپری دی هیچا هم نه پیژندو خو شاهین شاپری دی اوس په کروڑونو مینوال لري چې ډیر زیات خلک یې خوښوي نو یقینا ډیره د نه منلو خبره ده ځکه چې شاهین شاپری دی د لنډې کوتل د خړو غرونو اول پی ایس ایل ته سفر او بیا چې کوم دی انټرنیشنل کرکټ ته سفر یعنی پاکستان کرکټ ته راتلی د شاهین شاپری دی لپاره یو غټ امتحان و نو نن سبا چې شاهین شاپری دی د کرکټ په دنیا کې څومره غټ نوم پیدا کړی دی نو د دې لپاره شاهین شاپری ډیر محنت او سټرګل کړی دی چې اوس د کرکټ په دنیا کې یو غټ نوم لري نو شاهین اپری دغه پخوانی ویډیو تاسو وکتلی چې شاهین اپری دی مخکې ژوند څنګه و او اوس یې ژوند څنګه دی اوس کوم در شاهین افریدی مکمل ژوند بدل شوی دی چې شاهین افریدی په اوس وخت کې د کرکټ په دنیا کې په ډیر خطرناک بالرانو کې حسابېږي دین علاوه راز عمر کړو د احسان الله په باره کې خبره کوي احسان الله یو ډیر غټ سټېټمنټ جاري کړل یو ډیر غټ بیان یې جاري کړل چې زه په روان وخت کې د شعیب اختر د تیز بولینګ ریکارډ ماتو ما تاسو اول راشه د احسان الله دا وړو کې شانتي ویډیو کلیپ وګوره چې احسان الله څه ویل دي अच्छा आप पी एस एल के तो सबसे तेज बॉलर हो गए हैं आपने बेस्ट स्पेल भी किया था कि पी एस एल की हिस्ट्री में सबसे तेज स्पेल आपने किया 144.3 और तेज बॉल भी 152.6 या 8 आपने की थी तो अभी आपके जहन में है कि शुएब भाई पाकिस्तान की नहीं दुनिया के सबसे तेज बॉलर हैं तो इस तरह से भी आप नाम कमाएं मैं तो कोशिश यही करूँगा जो हमारे सीरीज आ रही है या कोई डोमेस्टिक में भी आप देखेंगे इंशाल्लाह और अगले पी एस एल में आप 160 देखेंगे एक बॉल दो तीन बॉल کرکټر احسان الله ویلی چې زه پوره کوشش کوم چې په روان وخت کې د شعیب اختر د تیز بولینګ ریکارډ مات کما تاسو ته دا معلومه شي شعیب اختر صرف د پاکستان نه بلکې د ټولې دنیا یو تیز ترین او خطرناک بالر دی د شعیب اختر د تیز ترین بولینګ سپیډ 161.3 دی چې دا ریکارډ تر اوسه پورې هیڅ چا هم نه مات کړی نو تاسو راي سره نظر لرئ چې احسان الله به د شعیب اختر د تیز بولینګ د ریکارډ مات کی او کنه کمنټ ضروری وکړئ د کرکټ په دنیا کې ډېر تیز بالران رالو او پوره کوشش وکړو چې شعیب اختر د تیز بولینګ د ریکارډ مات کی خوشحال کاله وشو خو د شعیب اختر د دې تیز ترین بولینګ د ریکارډ تر اوسه پورې یو بالر هم نه مات کړی